هغه صحابه چې هغه واکمن خلګ هغه دولت والا خلګ منصب والا خلګ عزت والا خلګ سرداران و لكن کله چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دربار ترالي ټول سرداري او دولت ټول وګرځول ختم دا لا رسول پر ایزاب هغه ابو بکر صدیق دا د نبی عليه الصلاه والسلام خوږ منتري صاحب في الغار وصاحب في الجنة زما سر په غار کې چې ما هجرت کوي ما دې په غار کې سره وصاحب في الجنة دا زما په جنت کې هم دوست ابو بکر صدیق چې ایمان راوړي په دا وخت کې دې مالدار هم د قوم مشر هم ډیر قدر او عزت درلودي لیکن چې کله خلق په دې خبر شو تربور په دې خبر شو چې ابو بکر ایمان راوړي بیا د ابو بکر هغه عزت فاتل هغوی د اسلام دپاره عزت وغورځوي هغوی د اسلام دپاره منصب وغورځوي محمد رسول الله د بیت الله شریف په پاک حرم کې پر عبادت ولاړ سمری حلیم ذات رب مجدرو سردار کونه سردار د انبیاو محمد رسول الله د پر عبادت باندې ولاړ پاک حرم ده خبیسان یو څو سرداران سره ولاړ وای څوک به د ده په غاړه کې په ټور واچي کش عقبه بن یمی معیط ورته وایي زه یې وراچوم نبی علیه الصلاة والسلام چې کله په عبادت ودرېدې دې ظالم په ټور وغورځي په دا غاړه واچي ویې پېڅي دومره کلپې وپېڅي تر مبارکه غاړه کې اثرات پیدا شو ابوبکر صدیق د اوو ځایه څه ورته وکتل ورته را ویې ځغسته محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله ظالمانو ناترسو خبسانو هاغ سڑي چه أغوي الله يودي زد الله رسول يمتاس فدي خبر وجد شرم ننر تراز دا خدايا نبيرير دا پاك مقدس زين نبيرير دي چه دا توقف چه اوه دا خداي دا فردي رعوات أبو بكر صديق رضي الله عنه يدوم روالي دمر والی دمر والی چې پر هغه ځای باندې بیوش کله چې په زولی کې کور ته راوړ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په اوش کې راغی شاوخوا یې وکتل په بل ځای کې پروت باره یې ناره کړل اینه حبیبي زما دوست چې اینه محمد محمد صلی الله علیه وسلم چې دې مور ورته وایي چې بچی هغه هلته ارام دی سم دی ته دا لږ شیدې وڅښه چ کله وساس ویوار بده و د ایسور ته نه نه پر ما به د هغه ساعت شی حرام چې در څو ما د مبارک ست ګدل دی بیا ور سی سره پوت بیا امر ټول ته وسوای هغه سم دی تلر ځان برابر کتاب ور ولو نه نه دا غمینو بیا یو لاس دی یو پر ورځی شي بل لاس دی بل بل شپ سکیز په دا حالت کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار ته ورایي چې د دې ناس نبی علیه الصلاة والسلام چې دې ته وکتل خو ډېر خوږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو اوښکې تویې شوې د چې محمد رسول الله ته وکتل بیا بیا اوښ هغه ابوبکر صدیق وایي چې کله محمد رسول الله ماته وویل چې ځان تیار کړه ما او تا هجرت کړو زه بله وایي زما په زندګي زما د سترګو د خوشحالۍ څخه اوښکې نه تویې په دغه ورځ ما د خوشحالۍ وژل اوس به سړی خوابدې وایي زه عزت والا سړی یم منصب والا سړیم ابای وطن مې دی پرېږدم د محمد رسول الله په خاطر ټول وطن وال شي پرېږدم دا خو زما لپاره ډېر زور غواړي لیکن هغه دا رقم هغوی ته د محمد رسول الله پر دنیا د دا تسبیح حیثیت نه دی وایي چې کله پر ما غږ وکړي چې زه ما او تا په هجرت باندې زما د خوشحالۍ زما د سترګو اوښکې تویې شوې هغه د هجرت واقع ډېر ده دا څه وو د دې خلکو اصل مقصد آخرت دنیا مقصد نو لیکن کله چې هغه ابو بکر صدیق چې مالدار و منصب والا و عزت والا و پیسې درلودلې د قوم مشر و کله چې مدینې منورې ته هجرت ته ځي هلته دغه حالت ته رارسېږي غرمه ټکنه غرمه ده سره غرمه ده کور کې وایي شی شته چې وي خو ما یو شی نهشته